ನಿಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಲೆಕ್ಚರ್ ನಂಬರ್ 3 ಇದೆ ಚಾಪ್ಟರ್ ನಂಬರ್ ಫಸ್ಟ್ ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಟು ಬಯಾಲಜಿ ಕ್ಲಾಸ್ 9th ಪದೇಕಿ ಬನ್ನಿ ನಿಮ್ಗೆ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಆಫ್ ಬಯಾಲಜಿ ದಿನ ಮಕ್ಕಿ ಲೆಕ್ಚರ್ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ಲೆಕ್ಚರ್ ನಂಬರ್ 2 ಪಾಗಿ ಕಿಮ್ಗೆ ಮೇಜರ್ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಆಫ್ ಬಯಾಲಜಿ ಐ ತ್ರೀ ಬ್ರಾಂಚಸು ಅಗಿ ಕಿಮ್ಗೆ ಯೋಕ ಮೈಕ್ರೋ ಬಯಾಲಜಿ ಬಾಟ್ನಿ ಆರ್ ಝುವಾಲಜಿ ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ದಿ ಜಮ್ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಆಫ್ ಬಯಾಲಜಿ ದಿ ನೋ ಕೆ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಪೇಪರ್ ತಯಾರಿ ಕೈ ನೋ ಅಗಲ ಕಮ್ ಅಸ್ ಕಮ್ ಚಿ ಪೇಪರ್ ಕೆ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ರಾಶಿ ಚಿತ್ತಸ್ತವೆ ಚೆ ರೈಟ್ ಅ ಶಾರ್ಟ್ ನೋಟ್ ಆನ್ ದ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಆಫ್ ಬಯಾಲಜಿ ನು ಕಮ್ ಅಸ್ ಕಮ್ 7-8 ಬ್ರಾಂಚುನ ಪೈಕಿ ವರ್ತುವಲಿಕ್ಕೆ ಕಚರ್ತ ಲಾಂಗ್ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ದರ್ ತರಾಶಿ ನು ಪಲಾಂಗ್ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ಕಿ ತಾಸು 10-12 ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಆಫ್ ಬಯಾಲಜಿ ಉಳಿಕೆ ಏನು ಇನ್ಶಾಲ್ಲಾ ತಾಸು ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಪೂರ ಮಿಲಾವಿ ಉಸ್ಮುಂಗ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಅಖ್ಲು ಐ ಕಿಮ್ ಸರ ಯೋ ಬ್ರಾಂಚ್ ತೆ ಫಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಬ್ರಾಂಚ್ ಮುಂಗ್ವಾಯು ಸೈಟಾಲಜಿ ಯಾ ಸೆಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ದೇತ ದ್ವಾಣು ನಮೂನ ಆಗಷ್ಟರಿ ಕೀಗಿ ಯೋ ತ ಮುಂಗ ವಾಯು ಸೈಟಾಲಜಿ ಯಾ ಮುಂಗ್ವಾಯು ಸೆಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ಸೆಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ಯಾ ಸೈಟಾಲಜಿ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಪದೇ ಕಿಮುಂಗ ಸ್ಟಡಿ ದಿಶಿಕು ದೇ ಕಿಮುಂಗ ಸ್ಟಡಿ ಕು ಸ್ಟಡಿ ಆಪ್ ಸೆಲ್ಸ್ ಸ್ಟಡಿ ಆಪ್ ಸೆಲ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟಾನು ಸೋಚ್ ಕೈ ಚಿ ದ ಸೆಲ್ ಬ ದ ಪ್ರೋ ಕೆರಿಯಾಟ್ವಿ ಯೋ ಕದ ಸೆಲ್ ಬ ದ ಯು ಕೆರಿಯಾಟ್ವಿ ಕ ಸೆಲ್ ದ ಪ್ರೋ ಕೆರಿಯಾಟ್ವಿ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಕದ ಬ್ಯಾಕ್ಟೀರಿಯಾ ವಿ ಓಮಮ್ ಸೈಟಾಲಜಿ ಕೆರಾಜಿ ಕ ಸೆಲ್ ದ ಯು ಕೆರಿಯಾಟ್ವಿ ಕದ ಪ್ಲಾಂಟ್ಸ್ ವಿ ಕದ ಎನಿಮಲ್ಸ್ ವಿ ಯಾ ನೋರ್ ಅದರ್ ಆರ್ಗ್ಯಾನಿಸಮ್ಸ್ ವಿ ನೋ ಅಹಮ್ ಪಸಕಿರಾಜಿ ಪ ಸೈಟಾಲಜಿ ಕೆರಾಜಿ ಮುಂಗ ದೇಕೆ ಅಸಲ್ ಕೆ ಸ ಸ್ಟಡಿ ಕು ಸೆಲ್ ಪಕ್ಕೆ ಸ್ಟಡಿ ಕು ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ದಾಮ್ ಸರ್ ಯೋ ಸೆಲ್ ದಿ ಓ ಸೆಲ್ ಕೆ ಚಿಕಮ್ ದೇ ದ ನ್ಯೂಕ್ಲಿಯಸ್ ಶೂ ದ ಪಕ್ಕೆ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಆರ್ಗನಿಲೀಸ್ ಮಾ ಜೋಡ್ಕಲ್ ಆರ್ಗನಿಲೀಸ್ ವೆಕ್ಯೂಲ್ ಗಲ್ಜಿ ಬಾಡಿ ದಾಮ್ ಸರ್ ಎಂಡೋಪ್ಲಾಸ್ಮಿಕ್ ರೆಟಿಕಾಲಮ್ ಎಟ್ಸೆಟ್ರಾ ಉಸ್ ಮುಂಗ ವಾಯು ಚಿದ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ದಿ ಸೆಲ್ ಮೆಂಬ್ರೇನ್ ದಿ ಸಿ ದಿ ಸೆಲ್ ಮೆಂಬ್ರೇನ್ ಸೆಲ್ ಮೆಂಬ್ರೇನ್ ಶು ದ ದಿ ಮೈಟೋಕಾಂಡ್ರಿಯಾ ಶ್ವ ಗಲ್ಜಿ ಬಾಡೀಸ್ ಯಾ ಎಂಡೋಪ್ಲಾಸ್ಮಿಕ್ ರೆಟಿಕಾಲಮ್ ನು ಮುಂಗ ವಾಯು ಚಿದ ಕಮ್ ದಿಸ್ ಕಿಸ್ಮ ಸ್ಟಡಿ ತ ಮುಂಗ ವಾಯು ಸೈಟಾಲಜಿ ಯಾ ಸೆಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ದ ಸೆಲ್ ಸ್ಟಡಿ ಚಿ ಕಲಮ್ಗ ಕೌ ದ ಸೆಲ್ ಸ್ಟಡಿ ಅಗಿ ತಮ್ಗ ವಾಯು ಸೈಟಾಲಜಿ ಯಾ ಸೆಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ಕ ದ ಸೆಲ್ ಆರ್ಗನಿಲೀಸ್ ಬಿ ಕ ಸೆಲ್ ಮೆಂಬ್ರೇನ್ ಬಿ ಕ ಫಂಕ್ಷನ್ಸ್ ಬಿ ಕ ಅಗೈ ಕೆ ದನ್ ಸುಮ್ರ ಆರ್ಗನಿಲೀಸ್ ಪ್ರಾತಿದಿ ಯಾ ಸೈಟೋಪ್ಲಾಸಮ್ ದಿ ದ ಟೂಲ್ ಸ್ಟಡಿ ಪ ಸಿಕ್ಕಿ ರಾಜಿ ಪ ಸೈಟಾಲಜಿ ಕೆ ರಾಜಿ ಉದಾಹಮಗ ಸರ್ ಯೋ ಬ್ರಾಂಚ್ ದಿ ದ ಸಿಶಿ ದ ಬಯಾಲಜಿ ಬಲ್ ಬ್ರಾಂಚ್ ದಿ ಮುಂಗ್ ಸರ್ ಅಗಿ ತಮ್ಗ ವಾಯು ಇಕಾಲಜಿ ಉಸ್ ಇಕಾಲಜಿ ಚಿ ಕಮ ದಾಮುಂಗ ಸಿಂಪಲ್ ದಾಸಿ ಮೀರಿ ಶೂ ದ ಸ್ಟಡಿ ಆಫ್ ಇಕೋಸಿಸ್ಟಮ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಇಕಾಲಜಿ ಬಿ ಆ ಇಕೋಸಿಸ್ಟಮ್ ಸತವೈ ನಮುಂಗ್ ವಾಯು ರಿಲೇಷನ್ಶಿಪ್ ಆಫ್ ಲಿವಿಂಗ್ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ವಿತ್ ಈಚ್ ಅದರ್ ದ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಚಿಕಮ್ ದಿ ಲಿವಿಂಗ್ ಥಿಂಗ್ ಎನಿಮಲ್ಸ್ ಚಿಕಮ್ ದಿ ಯಾ ಬರ್ಡ್ಸ್ ದಿ ಯಾ ರೆಪ್ಟೈಲ್ಸ್ ದಿ ಯಾ ಫಿಶಸ್ ದಿ ನು ದ ದ್ವಿ ಪಕ್ಪಲು ಕೆ ಸಶಿ ದಿ ರಿಲೇಷನ್ಶಿಪ್ ದಿ ತಾಲೂಕಾತ್ ದಿ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಉಸ್ ಯೋ ಮರಗೇ ರಾಜಿ ಹವಾ ಕಿ ಗಿರ್ಜಿ ಯೋ ಅಗದ ಉಬ್ಬುನ ಸೂಚತೈ ಪಿಶ್ ಉಚತೈ ಕಬ್ ಉಚತೈ ಮಯಾನ್ ಖುರಿ ಯಾ ಯೋ ಸ್ನೇಕ್ ತಿ ಅಗ ಮೈಸ್ ಖುರಿ ಮುದ್ದೆ ಟೈಮ್ ಕೆ ದ ಯೋ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ದ ಬಲ್ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಮಾನ್ ಡಿಪೆಂಡ್ ದೆ ದದ ಅಗದ ಪಾರ್ ದ ಖೊರಾಕ್ ಯೋ ಸೋರ್ಸ್ ತಿ ಮುದಾ ಸಿ ಜೂನ ಮುಂಗ ಅಸರ್ ಕಿ ಸಿಕ್ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ಇಕಾಲಜಿ ಕಿ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ಇಕಾಲಜಿ ತ ಬಲ್ ನು ಮುಂಗ ಅಖ್ಲು ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ಯಾ ಬಾಜಿ ಬುಕ್ಕುನು ಕೆ ಚಾಪ್ಟರ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಪದಾ ಸಿನೇ ಮಾನಿ ಅಗಲ ಚಿ ಮೇನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹೆಸ್ ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟ್ ಯಾ ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟಲ್ ಬಯಾಲಜಿ ಯಾ ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟಲ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ನುಮುಂಗ ವಾಯು ದಿಸೇ ಕಿಸ್ಮ ಸ್ಟಡಿ ತಮುಗ ಸವಾಯು ಇಕಾಲಜಿ ಚಿಪಾಗೆ ಕಿ ಮುಂಗ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ರಿಲೇಷನ್ಶಿಪ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ಲಿವಿಂಗ್ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದಿಯರ್ ಸರೌಂಡಿಂಗ್ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಓ ದಾಗುವಿನ ಗೇರ್ ಚಾಪೇರ ದಾಗುವಿ ಮಾಹೋಲ್ ದ ಮಾಹೋಲ್ ದ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಸರಸ ತಾಲೂಕ್ ತೆ ಓ ದ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಮಾಹೋಲ್ ಸರಸ ತಾಲೂಕ್ ತೆ ದಗ ರಿಲೇಷನ್ಶಿಪ್ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ದಗೆ ತಬಿ ಅಮುಂಗ ವಾಯು ಇಕಾಲಜಿ ಬಲ್ ಪ ಇಕಾಲಜಿ ಕೆ ಚಿಕಮ್ ದಿ ಮುಂಗ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಎಸ್ಪೆಕ್ಟ್ಸ್ ಗೂರು ಚಿ ದಾಗಿ ದ ವಜಿನ ಮಾಹೋಲ್ ಚಿಕಮ್ ದಿ ಮುತಾಸಿರ ಕೀಗಿ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಲ್ಯಾಂಡ್ ಪೊಲ್ಯೂಷನ್ ದಿ ಯಾ ವಾಟರ್ ಪೊಲ್ಯೂಷನ್ ದಿ ಯಾ ಇಯರ್ ಪೊಲ್ಯೂಷನ್ ದಿ ದ ಬಮುಂಗ ಕಮೌ ಸಂಘ ದ ಬಮುಂಗ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಕೌ ಸಂಘ ಮತ್ಲಬ್ ದಾ ಚೆ ದ ದಿ ಮಾಹೋಲ್ ಕಿ ಚಿಕಮ್ ಚೇಂಜಸ್ ರಾಜಿ ಕಮ್ ನುಕ್ಸಾನಾತಿ ದಿ ಆರ್ಗನಿಸಮ್ ಮಾನಿ ಸ ಅಸಾರಾತ್ ಫ್ರೂಜಿ ದ ಬಮುಂಗ ಸಂಘ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಕೌ ದ ಟೋಲಿ ಖಬರ್ ಚಿಕಮ್ ದಿ ದ ಮುಂಗ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ಪಸಕಿ ಪ ಇಕಾಲಜಿ ಕಿ ಮುಂಗ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ಬಲ್ ಬ್ರಾಂಚ್ ತಿಮ್ಗೆ ಸರ ತರ್ಡ್ ನಂಬರ್ ಬ್ರಾಂಚ್ ದೇ ಅಗೇ ತಮುಂಗ್ ವಾಯು ಜೆನೆಟಿಕ್ಸ್ ನೋ ಜೆನೆಟಿಕ್ಸ್ಗೆ ಚಿಕಮ್ ದಿ ಮುಂಗ ಸ್ಟಡಿ ಕೌ ದ ಸಿಶ್ ಪೀಚರ್ಸ್ ಪೀಚರ್ಸ್ ಮೀನ್ ಕರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಆಗ ಖುಸೂಸಿಯಾತ್ ಚೆ ಆಗದ ಮೋರ್ ಪ್ಲರ್ನ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಕೀಗಿ ದ ಅಗುಯ್ ಬಚೋತ ಮೀನ್ಸ್ ಮುಂಗ್ ವಾಯು ಚೆ ಸಂಘ ದ ಪೀಚರ್ಸ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಕೀಗಿ ಫ್ರಾಮ್ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಟು ಅಪ್ಸ್ಪ್ರಿಂಗ್ ಯಾ ಟು ಅಪ್ಸ್ಪ್ರಿಂಗ್ ಫ್ರಾಮ್ ದಿಯರ್ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಮುಂಗ್ ವಾಯು ಚೆ ದ ಖಪಲ್ ಮೋರ್ ಪ್ಲರ್ನ ಬಚೋತ ಕಮ್ ಖುಸೂಸಿಯಾತ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಕೀಗಿ ದ ಪ ಕಮ್ ಪೇಟ್ರನ್ ಸರ ಪಾಸ್ ಕೀಗಿ ಮುಂಗ್ ವಾಯು ಚೆ ದೇ ಕೆ ಮೇನ್ ಸಿಸ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಅಗ ಜೀನ್ಸ್ ದಿ ಓ ಜೀನ್ಸ್ ಮುಂಗ್ವಾಯಿ ಚರ್ತೈ ಮುಂಗ್ವಿದ ಪ್ರಾತಿ ಪಸಮಾಂದಿ ಪ ಕ್ರೋಮೋಸೋಮ್ ಮಾಂದಿ ಮುಂಗ್ವಾಯಿ ದ ಕ್ರೋಮೋಸೋಮ್ ಸ್ಟಡಿ ಮುಂಗ ಕೌ ದ ಜೀನ್ಸ್ ಸ್ಟಡಿ ಮುಂಗ ಕೌ ನಾ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ಡಿ ಎನ್ ಎದ ಯಾ ಹೆರಿಡಿಟಿ ಮಟೀರಿಯಲ್ಲಿ ಕಮ್ ಕ್ರೋಮೋಸೋಮ್ ಯಾ ದ ಜೀನ್ಸ್ ಪಶುಕಲ್ ಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಕರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಕೀಗಿ ಫ್ರಮ್ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಟು ದಿಯರ್ ಅಪ್ಸ್ಪ್ರಿಂಗ್ ನಾವು ಬಚೋತ ದಿಸ್ ಕಿಸ್ಮ ಸ್ಟಡಿ ತ ಬಿ ಮುಂಗ ವಾಯು ಜೆನೆಟಿಕ್ಸ್
اس جینیٹکس کی کوئی اسٹوڈنٹ ایگزامپل واڑی نو اگل منگ ورکو ایگزامپل پر ایگزامپل منگ وای چی ہیئر کلر ہیئر کلر دامیو کریکٹرسٹک تی دا مور پلان نا دا بچو تا ٹرانسفر کیگی یا ہائٹ نو ہائٹ چکم دے منگ وایو ہائٹ یو پلان دے اگل لوڑ دے نو دا بچی چکم دی اگم مگدوک دی دا وی بم ہائٹ وی نو منگ وای چی دکی دا کم جینز را ٹرانسفر شوی دا مور پلان نا ملو شوی دی نو دغه جینز سټڈی دغه کریکٹرسٹک سټڈی کوم چې د مور پلار نه بچو تر ټرانسفر کیږي دغه ته بیا موږ وایو جینیټکس نو په جینیټکس کې موږ مختلف سټڈی کوو ډی این اے پکې سټڈی کوو جینز پکې سټڈی کوو کروموسوم پکې سټڈی کوو دا ټول هر څه چې کوم دی دا په سل کې او په سل کې په نیوکلیس کې پراته وي داسې قسمه سټڈی ته موږ وایو جینیټکس بل برانچ ته موږ سره هغه ته موږ وایو اناټمي نو اناټمی چې کومه ده اناټمی کې موږ سټڈی کوو د انټرنل سسټم یا ارګنیزم سټڈی کوو ان انټرنل سټڈی کوو ډایسیکشن ورله کوو کټ کوو دننه ګورو هغه ته بیا موږ سوایو اناټمی ورته موږ وایو نو موږ سټڈی اف انر ارګن اف د باډي از کالډ اناټمی فار ایگزامپل یو کس ته د هارت موږ سټڈی کوو ناغم گا ڈائسیکشن اکو بدن اور لکھٹ کو اگن ہارٹ رو باسو یا یو کس تی اغلم گا اپریشن کو اغلم گا سٹڈی کو سشی کڈنی گور دیور لگورو یا پر اگزامپل مونگا سٹمک گورو دا انٹرنل سٹڈی دا نو یہ واضح ہیومن بینگ نہ بلکہ تو اینیملزم سٹڈی کولشی یو کیٹ را واخلا یو ڈاگ را واخلا اکثر اسٹوڈنٹان 9-10 کی ہوئی اگوی تا پریکٹیکل کی گی پراگ ڈائسیکشن نو پراگ ڈائسیکشن چې کوم دی هغه کې هغه پراگ کې هغه ته موږ بیک بون هایو هارت وته هایو لنګز وته هایو دغه سره ته لیور هایو د پراگ چې انټرنل سومره انوایرنمنت ته دغه ټول موږ سټڈی کوو په کم برانچ کې په اناټمي کې بیا اناټمي کې مخ کې نورا اناټمي هم شته ستو موږ سیستماتیک اناټمي وایو چې مطلب د دوو سیستم په منځ کې موږ کمپیریزن ګورو یا ریسپایریټری سیستم دی یا ډایجسټیو سیستم دی یا موږ وایو چې ریپروډکټیو سیستم دی دغه سیستماتیک سټڈی چې کوم دی ته موږ وایو سیستماتیک اناټمي سمونگ سر ریجنل اناٹمی دا خو هغه پر در بیا ایکسپلور سٹڈی دا هغه موږ نه چیړو موږ وایو چې دا اناٹمی کا سره دا بایو یو برانچ دی بعضی سٹوڈنٹان مخکې لاړ شي فیوچر کې نو هغوی بیا اناٹمی کې سپیشلائزیشن کوي نو هغې ته بیا موږ وایو کمپیریټیو اناٹمی د مختلف ارګنیزم انټرنل سټرکچر د یو بل سره کمپیر کول کمپیریزن کول هغې کې ریزمبلنس قتل ډفرنسز قتل دغې قسمه اناٹمی ته موږ وایو کمپیریټیو اناٹمی بعض ورڈز داسې لیکل وي چې هغه زه ونه لیکم اسٹوډنټان دا ویډیو ګوري نو ځان سره نوٹ بک کې یا په رپ پیج باندې یا په کاپی کې چې کوم دی دا پوائنٹ ځان سره نوٹ کوا ویډیو وته پوسټ کوا نو تاسو سره به ټول لیکچر پورا ریکارډ کیږي بل برانچ ته موږ سره هغې ته موږ وایو مارفالوجي مارفالوجي ډېر ایزي دی موږ مختلف سیزونو مارفالوجي کتی شو په دې کې موږ سټڈی کوو پینوټایپ پینوټایپ وی فزیکل اپیرنس دا موجوده چې کوم دا زمونږ بناوټ دی دې ته موږ سوایو دې ته موږ وایو پینوټایپ اوس دې کې موږ څه سټڈی کوو په دې کې موږ سټڈی کوو څه شي شیپ سټرکچر د یو ارګنیزم څه ګورو شیپ ګورو دا غو سټرکچر ګورو داسې قسمه سټڈی ته بیا موږ وایو مارفالوجي یو ارګنیزم دی دا هغه چې کوم دی شیپ موږ ګورو دا هغه موږ سټرکچر ګورو فار ایگزامپل اوس موږ فزیکل اپیرنس د کیټ ګورو د کیټ چې کوم د غوږونو دا سایز دی د ایر دا موږ میئر کوو دا ګورو یا آی ور لګورو یا چې کوم دی د هغې ټیل د ټیل ول ګورو ابډومینل ریجن ور لګورو نو ډفرنٹ ایریاز چې کوم د کیټ ول دی دا سټڈی چې کوم کوو دا موږ دی کې ډایسیکشن نه کوو بلکې د بهر نه صرف یو عام سټڈی کوو دی سټڈی ته بیا څه وایو مارفالوجي وایو یا یو سټوډنټ ته هغه مایې را واغښته پیش را واغښته او پیش سټڈی کوي د هغې ټیل ګوري د هغې هیډ میئرمنټ کوي د هغې چې کوم پنز دی هغه پنز ورله سټڈی کوي نو دا د بهر نه چې ته کوم سټڈی کوي دی ته موږ مارفالوجي وایو او چې کله انټرنل سټڈی شي انټرنل ارګنز ګوري نو دا بیا اناټمي شي بل برانچ ته موږ سره هغې ته موږ وایو ټیکسانومي ټیکسانومي چې کومه ده په دې کې موږ کلاسیفیکیشن کوو او کلاسیفیکیشن د دواړو ارګنیزم کیږي که کلاسیفیکیشن کې ته فار ایگزامپل پلانټس اخلي د پلانټس کلاسیفیکیشن هم کولی شي او د اینیملس کلاسیفیکیشن هم کولی شي داسې موږ د کینګډم پرو کیریئر د هغې کلاسیفیکیشن هم کوو نو په دې کې موږ کلاسیفیکیشن سټڈی کوو چې موږ به ارګنیزم څنګه کلاسیفایډ کوو فار ایگزامپل موږ وایو چې موږ به کینګډم کې څنګه چې آیا دا کوم کینګډم سره تعلق ساتي کینګډم د دې ګورو کینګډم موږ د دې کینګډم سټڈی کوو موږ وایو چې بیا پایلم دی پایلم ګورو چې دا ارګنیزم به په کم پایلم کې اچو یا موږ وایو کلاس د دې ګورو څه شی ګورو کلاس یا دا هغې چې کوم دی آرډر د دې ګورو داسې بیا پکې فیملی ده
پیملی ګورو چې په کوم پیملی کې به دا ارګنزم پټ کو دغسې جینس دی بیا موږ سپیشیز ده نو دا ارګنزم په یو خاص هایرارکی کې موږ اچو په یو خاص ارینجمنټ کې په ترتیب کې موږ ورچو دې کلاسیفیکیشن ته اصل کې موږ سوای ټیکسانومی وایو او ټیکسانومی چې کوم دی دا موږ د دې دې موږ یو بل سیزم راکوي چې ته موږ ایولوشنری هیسټری د یو سیز بیک اور ایریا چې کوم چې دوی تیر شوې زمانه ده یا دوی چې کوم آبا او اجداد دي آیا د دې ارګنزم د خپلو مشرانو سره څه تعلقات شته یا نشته دا موږ په ټیکسانومی کې سټڈی کوو بل ټیکسانومی کې یو امپورټنټ سیز دا دی چې دې کې موږ یو سیز لا ساينټیفیک نیم ورکو څه ولې ورکو ساينټیفیک نیم د هر یو سیز چې کوم دی یو ساينټیفیک نیم وي چې داغې نه داغه پہچان کیږي نو هغه دا سیز هم موږ په کم برانچ کې کوو په ټیکسانومی کوو فار ایگزامپل هیومن چې کوم دی دا یو کامن نیم دی او د هیومن ساينټیفیک نیم موږ یوز کوو هومیسپین یا فار ایگزامپل موږ سره پراگ دی نو دا پراگ چې کوم دی موږ ساينټیفیک نیم چې دا کوم دی هغه دی رانا ټیگرینا یا براسیکا فلاور دی دا غي نوم دی براسیکا کمپیسٹرس خدا به موږ ان شاء الله موږ بیا په بایوډایورسټی کې وایو آی کې پوره ډیټیل دی دی نو موږ وایو چې دا سټڈی اف کلاسیفیکیشن اف لیونګ ارګانیزم از کال ټیکسانومی بل موږ سره دی انټامولوجي انټامولوجي کې موږ سټڈی کوو انټامولوجي کې موږ سټڈی کوو د سشي انسیکټس study of insect is called entomology was for the insect soup ki for example ants ya grasshopper ya for example zade ki akhlam spider da chakam di mung sar sishi di da mung sara insects di no insects study mung pa bio ki chakala ko di branch ta bi mung wa entomology asal ki de us ants te agin mung for example yo ایسڈ اخلو پارمک ایسڈ ته مونږ وایو دا چې کوم دی په مختلف میډیسنز کې مونږ یوز کوو نو مونږ په دې کې سګور انسیکټ سټڈی کوو نو د دې سره قسمه برانچ ته مونږ سره وایو انټامولوجي بل برانچ ته مونږ سره هغه ته مونږ وایو فیزیولوجي فیزیولوجي مونږ وایو چې کنسرن وذ فنکشن اف ټیشو ارګن اینڈ سیستم سمپل تکلم چې تاسو د فیزیولوجي ورډز ووره یا چې تاسو د الفاظ ته مخته راشي ته ذهن کې ارګ فنکشن راواله چې مطلب دی کې بز سټڈی کوم فنکشن بس سټڈی کوم اوس فنکشن مده چا وی فنکشن د یو ارګن کې دی شي فنکشن چې کوم دی د یو سیستم کې دی شي فنکشن د یو ټیشو کې دی شي نو دې کې مونږ سټڈی کوو فنکشن سټڈی کوو فار ایگزامپل مونږ په کیسه یو ارګن اخلو ارګن مونږ سره څه شي دی مونږ وایي چې هارت نو هارت چې کوم دی دا مونږ سره یو ارګن دی او د فنکشن سشي د فنکشن دا دی چې دا پمپینګ کوي سشي کوي پمپینګ پمپینګ سشي کوي پمپینګ اف بلډ ټول بدن ته د بلډ سپلای کوي بلډ ټول بدن ته سکه سپلای کوي نو موږ وایو د هارت فنکشن دی پمپینګ اف بلډ دا که سم موږ وایو چې موږ سره آی دا نو آی بس فنکشن دی نو موږ وایو د آی فنکشن دا چې دا سکه دا ویژن کوي په دې باندې زمون سکه کی نظر په لګي موږ په پکچر کتی شو یو ایمیج په کتی شو نو اوس برین چې کوم دی برین سکه سټوریج کوي انالیسس کوي او موږ لا نروز امپلس چې کوم دی میسجن چې کوم دی هغه کېری کوي نو دا د څه قسمه برانچ ته موږ سوي فیزیولوژي چې په هغه کې موږ سټڈی کوو فنکشن فنکشن د ټیشو کې دی شي د ارګن کې دی شي د یو سیستم کې دی شي فار ایگزامپل یو سټوډنټ ته هغه وچیرا سرجی ز دغه ګورم د ډایجسټیو سیستم ګورم نو ډایجسټیو سیستم چې کوم دی پاغي کې باغه موت ګوري ټیت په ګوري ټنګ په ګوري سلایوا په ګوري اسې اسوپګس په ګوري سټمک په ګوري سمال انټسټاین لارج انټسټاین د سې دا بدی په یو خاص ترتیب کې برابر روان وي دا ټول ډایجسټیو سیستم مستړي کوي او دې فنکشن بدی ګوري نو موږ د تو وای چې تاسو کې دا وای چې د ډایجسټیو سیستم فیزیولوژي کومه دا تاسو مختلف قسمه سیستم یا غشتي شي نو تاسو ذهن کې د فنکشن ټکی یاد ساتي کلم چې فیزیولوژي راځي نو په فیزیولوژي کې موږ سټڈی کوو موږ په کې فنکشن سټڈی کوو دا سه موږ سره یو بل برانچ ته هغه ته موږ وایو امبریولوژي امبریولوژي کې موږ سټڈی کوو الریډي تاسو ته پته ده موږ وایو فار ایگزامپل دا موږ سره یو میل پلانټ ته د تمام میل اولیکو او دا موږ سره یو فیمیل پلانټ ته اوس موږ وایو د میل نه فار ایگزامپل سرازي سپورز راځي او سپور ته موږ سوای سپم او د فیمیل باډي نه سرازي ایګ نو موږ وایو چې سپم او ایګ خپل کې ملو شي نو دینه بیا جوړیږي څه شي زایګوټ دا زایګوټ د ډیفرنت سټیجز نه پاس کیږي پاس کیږي دینه جوړیږي څه شي امبریو او دا امبریو نه بیا جوړیږي یو نیو اپ سپرینګ ته جوړیږي موږ وایو چې په دې کې موږ سټڈی کوو ډیولاپمنټ ډیولاپمنټل پیټرنز اف ارګانیزم
چې کله یو ارګانیزم کې ټایم ټایم سره چینج راځي هغې کې ډیویژن کیږي نو مونږ وایو چې د زایګوټ د سټیج نه واخله تر د د چې کوم نیو اپ سپرنګ جوړېدو پورې دا کومه مرحله دا کم ټایم تیریږي دا ټول مونږ په څه کې سټډي کوو د مونږ په امبریالوجي کې سټډي کوو نو ما لیکلي دي چې سټډیز د ډیولپمنټل پیټرنز آف ارګانیزم فرام زایګوټ ټو برت تر د پیدایشه پورې تر څو پورې چې نوې ارګنیزم نوې پیدا شوي تر څو پورې چې نوې پلانټ نوې پیدا شوي دا ټول سیزونه په کوم ځای کې سټډي کوو دا مونږ به په امبریالوجي کې سټډي کوو بعض سټوډنټ ته دا ډیفینیشن ګران وي هغه آسان ډیفینیشن لیکلی شي سمپل پې کې لیکه چې امبریالوجي از د سټډي آف امبریو از کالډ امبریالوجي مونږ امبریالوجي داسې امبریو پکې سټډي کوو خو که تاسو پکې لږ شارټ شان اگزامپل ورکې نو کوشچن مونږ څه شي شي افیکټیو کوشچن به وي بیا بل مونږ وایو چې مونږ سره څه شي دی هسټالوجي ده هسټالوجي کې مونږ سټډي کوو کلم چې ته د هسټا ورډز وورې دا د هسټالوجي ورډز ته بار بار وورې ته په دې باندې کنفیوژن مه پیدا کوه ځان مه یاره وچې یاره دا به څه شی دي هسټالوجي ورډز چې څنګه راځي ته ذهن کې راولې ټیشو څه شي ټیشو نو ته چې کله ذهن کې ټیشو راولې نو مونږ وایو چې په دې کې مونږ سټډي کوو څه شي ټیشو او ټیشو څه ته وایي مونږ وایو ا ګروپ آف سیل از کالډ ټیشو چې کله سیلونه سره کې رایوزی شي خپلو کې رایوزی شي ا ګروپ آف سیل از کالډ ټیشو په دې کې موږ ټیشو سټډي کوو فار ایگزامپل موږ سره یو سیل دی مسل سیل نو مسل سیل چې خپلو کې رایوزی شي دینه مسکولر ټیشو جوړیږي دا مسکولر ټیشو چې کله موږ سټډي کوو دا چونکې د ټیشو سټډي دا یو کسوس راشو زلیب کې لګیای موږ تاسو پوښتنه کوي چې زه هسټالوجي کوم مطلب زه ټیشو سټډي کوم بیا به مونږ دا کوېشن کوي چې څه شي ټیشو سټډي کې نروس ټیشو سټډي کې یا مسکولر ټیشو سټډي کې یا سکلیټل ټیشو سټډي کې نو مونږ تاسو پوښتنه کوي نو زه وایم چې زه کوم ټیشو سټډي کوم زه مسکولر ټیشو سټډي کوم نو هغه ذهن کې براشي چې دا مطلب مسکولر ټیشو ګوري او داسې قسمه برانچ ته بیا مونږ څه وایو هسټالوجي ورته وایو اوس مونږ سره یو بل برانچ ته هغه تم وایو پالنټالوجي پالنټالوجي چې کومه ده په دې کې مونږ څه کوو سټډي آف فوسیلز فوسیلز څه شي دي هغه ارګانیزم چې هغه مخکې د دنیا کې موجود او اوس نشته هغه ختم شوی دي خو دا غوی چې کوم هغه ریمینز دي یا دا غوی کوم بقایجات دي هغه اوس په زمکو کې راښکاره کیږي کاغه د پلانټس په شکل کې دي کاغه د انیملز په شکل کې دي یا د ډایناسورز په شکل کې دي او دا غي غړو کې دا غي چې کوم بقایجات مونږ ته راښکاره کیږي نو ساينټیسټ راځي ریسرچر راځي او دا سیزونه سټډي کوي نو هغه کسانو ته بیا مونږ وایو چې تاسو څوک یا وی مونږ پالنټالوجیست یو تاسو څه سټډي کوئ مونږ فوسل سټډي کوو او دا فوسل څه شي دي مونږ وی فوسل هغه ارګانیزم چې هغه ته مونږ وی فاست ارګانیزم کوم یو ارګانیزم فاست ارګانیزم وو ارګانیزم جو پچھلے ہوئے زمانے میں گزر چکے ہیں چاہے اگر تیر شوی دی او دا غوی کم ڈیڈ باڈیز دی اگر اس مونگ تسکی گی اگر مونگ تروزی او پاگی باندی مونگا سٹڈی کو دا سٹڈی ولی کو دا دا نن سبا دا موجودہ وقت چکم ارگینزم دی پر اگزامپل ما تا یو بون ضرورت دا ڈیناسورز دا نن سبا چکم ارگینزم دی یا ہارس دی یا نور دا سی انیمل دی اگر سر زد دی کمپیرزن کم چا دی که دا ایولوشن سنگ را غلی دی پا دی که دا چینج سنگ را غلی دی دا سٹڈی مون پس شی کی کو پا پالنٹالوجی کی کو دا پوسل سٹڈی کو اوس دی که دو مین خبری دی کچرت دا پوسل دا پلانٹ وی کچرت دا پوسل دا پلانٹ وی نو هغه ته بیا مونږ وایو پیلیو بوټنی پیلیو بوټنی کچته دا پوسس چې کوم دی دا پوسس دا پاست ارګانیزم چې کوم دی نه کچته دا پلانٹ وی نو هغه ته بیا مونږ وایو پیلیو بوټنی کچته دا ارګانیزم مونږ ته انیملز په شکل کې ملو شي دا انیملز والے وی نو هغه ته بیا مونږ وایو پیلیو زوالوجی پیلیو زوالوجی په دې کې بیا ټو سب کیټګری دی په پالنټالوجي کې پیلیو زوالوجي او پیلیو بوټني بل مونږ وایو امیونالوجي دا تیر لیکچر کې ما تاسو ته چې کوم دی منشن کړی دی او دلته بیا په یو لګ ټچ ورکو مونږ وایو امیونالوجي کې مونږ څه سټډي کوو دی کې مونږ سټډي کوو سټډي اپ امیون سیستم امیون سیستم څه شي دی زمون د بدن چې کوم مدافعات سیستم دی چې کوم مونږ د بیمارونو بچ کړي د پتوجنز نم بچ کړي د جراثیم نم بچ کړي د بکټیریا نم بچ کړي نو زمون په بدن کې چې کوم دی یو ډیفنس سیستم دی نو دغه ډیفنس سیستم مونږ سټډي کوو مونږ څه سټډي کوو ډیفنس سیستم یا امیون سیستم اوس د امیون سیستم جوړ کړی چا دی نو هغه چې کوم دی ډبلیو بی سی دا وایټ بلډ سیل دی دغه وایټ بلډ سیل زمونږ د بدن څه شي دا پوجیان دي دا پوج چې کوم دی دا چې کله زمونږ بدن ته یو دشمن را دننه کیږي او موږ ته بیماری پیدا کوي نو دغه ډبلیو بی سی د هغې خلاف څه کوي جنگ کوي او هغه کلکول کې موږ ته غټ کردار ادا کوي که چېرته د یو کس ډبلیو بی سی ناکاره شي کار ونه کړي نو هغه کې بیماری په اسانۍ سره څه شي کاز شي هغه ته بیماری ولګي که هغه د ټوخي په شکل کې وي که د تبې په شکل کې وي نو هغه بیماری هغه کې کاز شي
سره بل برانچ دی هغه دی بایو ټیکنالوژي بایو ټیکنالوژي کنده ډیر ایزی برانچ ته آسان دی او مخ کی پیل کې ډیر زیات راغلی 10th کلاس کې لاست چپټر دی اور سیکنڈ ایئر چکم دی کم بیا لاسٹ چپٹر دے نو بایو ٹیکنالوجی دنیا کے چکم دی ڈیر زیات امپورٹنٹ تھا بایو ٹیکنالوجی کی مونگا سس سٹڈی کو پدی کی مونگ سٹڈی کو بایو مین سو لائف لائف مین لیونگ تھنگ مونگا سس سٹڈی کو لیونگ تھنگز دا لیونگ تھنگ سشی داغی دا پر مونگا ٹیکنیک سٹڈی کو وز دا ٹیکنیکس مین سشی میتھڈ ٹیکنیکس مین میتھڈ بایو ٹیکنالوجی کے اصل کی مونگ کو یوز آف لیونگ ارگینزم اچھا دا ارگینزم استعمال کو یوز آف لیونگ ارگینزم یوز آف لیونگ ارگینزم اچھا دا پارا پار دا ویلفیئر آف مین کائنڈ اس کالڈ بایو ٹیکنالوجی فار ایگزامپل مونږ داسې وایو چې مونږ سره یو ونه ده یو پلانټ دی او هغه پلانټ چې کوم دی په ون منتھ کې څومره مالټې ورکوي 500 مالټې ورکوي او یو بل کس چې کوم دی هغه اوس آسٹریلیا ته لاړ او هغلته یو مالټه وکتو هغه په هغه یو ټری د اورنج ټری د مالټې بوټی دی هغه په یو میاشت کې مونږ چې 1000 مالټې ورکوي اوس دا کس په دې باندې سوچ کوي چې دی کې دنه څه شی دی چې دا زمونږ پاکستان کې کومه مالټه ده هغه 500 ورکوي آسٹریلیا کې چې کوم ده هغه 1000 ورکوي نو دا کس په داغه نه څه پارټ د هغه څه ټیشو یا سیل یا کروموسومز دا به د هغې نه څه کې کټ پکې روا بخلی ته د هغې دپاره به داسې استعمالي بایو ټیکنالوجي ټیکنیک په استعمالي ټیکنیک مین څه خاص پراسیس د هغه ډی این اے په څنګه طریقه کټ کوي هغه بیا سیف کوي څنګه پریزرو کوي بیا څنګه پاکستان ته بیا روړي څنګه او چې کوم پلانټ د په پاکستان کې کرلی دی دې کې به د دې انزرشن دی څنګه کوي دا ټول ټیکنیک دا ټول میتھڈ چې کوم مونږ زده کوو دا مونږ په څه کې زده کوو په بایو ټیکنالوجي کې زده کوو خو دې کې یو ورډز مونږ بار بار استعمالو پر د ویلفیئر ویلفیئر مین مونږ وي پلاو بهبود یا پیدې کم یوسیزم چې مونږ په بایو ټیکنالوجي کې جوړو دا به صرف او صرف د انسان د فائدې لپاره وي مطلب څه نقصانی به نه وي چې نقصان نه رسي فار ایگزامپل ته د خپلې خوښې یو فروټ جوړی یا یو ویجیټیبل جوړی یا یو سبزی جوړی یا داسې یو بل پلانټ ته جوړی هغه کې ته چینجز راولي موډیفیکیشن پکې کې نو چې د هغې نه د ماحول ته د انسانانو ته د ارګینزم ته څه نقصانات نه وي هسې نه چې مونږ داسې یو سیز جوړ کړو فار ایگزامپل یو ټماټر دی د هغې په تخم کې ما څو کړل موډیفیکیشن وکړه هغه تخم مونږ وکړو را روان وخت کې ټول انسانان یا ځناور ته څو په هغې کې مختلف قسمه ډیزیز کاس کی نو مونږ هغه باندې ښه پراپر ایکسپیریمنټ کوو او به د ښه پراپر چینلز نه پاس کیږي هغې نه پس بیا مونږ هغه څه ورکوو ماحول ته به پرووایډ کوو خلکو ته به ورکوو بیا د هغه کری نو دې وجې نه مونږ د ویل پیر ورډس په دې کې خامخا ځکه استعمالو بایو ټیکنالوجي کوم دی فائدې هم ډېرې دي او نقصانات هم ډېر دي خو مونږ به دا څه دا به د پیدو دپاره استعمالو مطلب د خپل ډیزایربل سیزونه په کې مونږ جوړو دي شو ویکسین جوړو میډیسنز جوړو ویجیټیبلز جوړو فروټ جوړو یا یو تخم د مخکې نه موجود دی په هغې کې د خپلې خوښې چینجز کوو فار ایگزامپل تاسو په باغیچو کې په ګارډن کې کتلی وي یو بوټی وي هغې کې مختلف قسمه څه وي ګلونه وي ریډ کلر پکې وي یا مونږ فار ایگزامپل مونږ سره پکې یو بل ګلاب تدا پکې مونږ سره دی یلو کلر نو یو اونه وي هغې کې مختلف قسمه رنګونه راشي دا پکې ما ورکه فار ایگزامپل دا ریډ شو دلته به زه ورکړم بلو دا چې کوم دی یو ونه ده هغې کې مختلف قسمه ګلونه جوړېدل دا په کوم پیل کې مونږ زده کوو دا مونږ په بایو ټیکنالوجي کې زده کوو بل پیل دی مونږ سره هغې ته مونږ وایو پیراسایټالوجي دا هم برانچ دی د بایولوجي نو تاسو ته الریډي ما تیر لیکچر کې هم دا ډسکس کړی دی مونږ وایو په دې کې مونږ کوو سټڈی آف پیراسایټس څه سټڈی کوو د پیراسایټ سټڈی آف پیراسایټس از کالډ پیراسایټالوجي پیراسایټ څه شی دی فار ایگزامپل دی کې یو پارټنر نمبر اے دی یو پارټنر نمبر بی دی اوس دا پارټنر نمبر اے چې کوم دی دی د مونږ نوم ورکو ټیپ ورمز ټیپ ورمز او دلته به مونږ ورکو فار ایگزامپل هیومن او هیومن کې اسوک دا یو ماشوم دی بیبی دی یو ماشوم دی اوس دا ماشوم چې کوم دی د په انټسټاین کې څه شی دی ورمز دی چینجی دی پکې اوس دا پارټنر نمبر اے دی دا ماشوم پارټنر نمبر بی دی دا چنجی چې کوم دی ماشوم چې کوم خوراک کوي هغه ډایجسټیټ پورتي څوک اخلي دا چنجی ته خوري او هغه ماشوم ګروت ته نه پرېږدي نو په دې ټیم کې دا ماشوم چې کوم دی دا پسې کې دا په نقصان کې شو پسې شي کې شو په نقصان کې شو او دا ورم چې کوم دی دا څه شي شو دا په پیدا کې شو نو دې کې دا چنجی چې کوم دی دا هارمفل دی دا چا لپاره پر د هیومن بینګ
نو دی ماشوم له سور کوي نقصان ور کوي ځل پیدا اخلي نو د څه قسمه د تعلق چې د چنجي او د ماشوم د کلمو سره کم جوړ شوی دی د طبيع مونږ وي پیراسایټیزم کم اسوسییشن وته وایو پیراسایټیزم وته وایو د څه دي تلیکم چې دی تم کم اسوسییشن وایو پیراسایټیزم دی طبيع مونږ وایو پیراسایټیزم او سټڈی اف پیراسایټس از کال پیراسایټالوجی دا ټیپ ورم سکم دی دا پیراسایټس دی نو دا مونږ سره د بایو یو برانچ دی بل مونږ سره دی سوشیو بایولوجی یا سوشل بایولوجی دا لیونګ تھنګ چې کوم دی بی د یو بل سره مطلب انټر کنیکټډ دی او د هیومن بینګ سره انټر کنیکټډ دی هغه بایولوجی چې هغه معاشرتی وي ادر لیونګ ارګنیزم وي خو دا غي نوم ته سم ملاویږي پیدې ملاویږي دی کې مونږ سټڈی کوو څه شي ریلیشن شپ پکې مونږ سټڈی کوو سټڈی د سوشل بیهیویئر آف ادر لیونګ ارګنیزم پدې کې مونږ سوشل بیهیویئر سټڈی کوو د نور لیونګ ارګنیزم چې دغه په منځ کې دا یو ریلیشن جوړوي فار ایگزامپل دی کې زه څه اخلم اینډ څه اخلم نو اینډس که ته وګورئ دا یو سوشل انسیکټ دی زموږ په ماحول په معاشره کې ډېر دی او د دې نه مونږ ته فائدې ملاویږي او د مختلف پرپز دپاره دا مونږ څه کوو استعمالو داسې یو بل اگزامپل پکې زه اخلم څه شي هنی بی هنی بی شهد کې مکې چې کومه دا دې نه مونږ ته څه ملاویږي دې نه مونږ ته هنی ملاویږي د دې څنګه زده کوو د دې کلچر چې کوم دی دا به څنګه طریقې سره موږ ګرو کوو د دې لپاره موږ ماحول څنګه پیدا کوو څومره ټمپریچر سره دا خوشحاله وي دا مچۍ چې کوم دی دا موږ راټولې کوو هغه د پر د خوراک بندوبست هغه د بیمارونو بچ کول یا هغه د بل داسې انسیکټ چې د ته نقصان رسي هغه نه بچ کول نو دا اوس موږ په څه کې زده کوو دا موږ په سوشل بایولوژي کې زده کوو چونکې دین هم ته یو غټ سورس ملاویږي سورس آف فوډ دی ښه خوراک ته ته ملاویږي نو موږ دا په کوم پیډ کې ګورو په سوشل بایولوژي کې دا سیمنګ سره یو بل برانچ دی چې هغه ته موږ وایو فارماکالوجي نو فارماکالوجي چې کوم دی په 10th کلاس کې چپټر دوباره راغلی دی نو په فارماکالوجي کې موږ کوو سټڈی د څه شي سټڈی کوو سټڈی آف میډیسنس سټڈی آف میډیسن د میډیسن سټڈی کوو اینڈ ډرګز ډرګز پکې سټڈی کوو کم یو سټوډنټ چې مخکې لاړ شي پی خپل سبق مخکې وي نو سیکنډ ایئر نه پس دا په فارماکالوجي کې فارمډی کولی شي ډاکټر آپ فارمیسي وته وي او ډیپلوما هم پکې کولی شي نو د ده سره به پوره پوره انفارمیشن راځي د څه په باره کې به سره راځي د میډیسن او د ډرګس په باره کې به سره راځي نو د میډیسن سره به دا مختلف اسپیکټس ګوري مطلب دا چې یو میډیسن به مونږه څنګه یوز کوو د میډیسن یوزز به دا ګوري څه به ګوري یوزز چې آیا دوی څنګه استعمالیږي یا دوایانې جوړیږي څنګه مینوفیکچرنګ دوی به مونږ څنګه جوړو مینوفیکچرنګ د دوی د جوړېدو هغه تور طریقه چې کوم دی زده کوي دا په سکه زده کوي په فارماکالوجي کې یا یو کس دوی اوخوړه هغه دوی په هغه باندې څوک هغه کې بس سایډ افیکټ وي دا هغه هغه سایډ افیکټ سټڈی کول دا موږ په فارماکالوجي کې ګورو بل یو سیز دی هغه ته موږ ایڈمنسٹریشن آف میډیسنز ایڈمنسٹریشن آف میډیسن آیا یو کس بیمار دی هغه له کومه دوای ورکول پکار دی فار ایگزامپل یو کس ته ټوخی دی او هغه له څنګه دوای ورکو هایډرلین نو د دې د فارمولز د کول د دې د ایڈمنسٹریشن د کول چې موږ څنګه ایڈمنسٹریټ کوو یو کس ته دوای موږ کومه یو دوای ورکو د څه په بنیاد به ورکو نو ډایرکټ موږ یو کس له دوای د ځان نه نشو ورکول چې تاسو سره نالج د فارماکالوجي په باره کې نه وي د میډیسنز په باره کې نه وي یا د ډرګز په باره کې نه وي نو ته په دې سوزونو باندې بیان نشي پوه دی نو دا موږ سره یو څو برانچ شو د بایولوجي نو پیپر د پاره کم از کم 10-12 برانچز ځان سره کور کې او هغه به تاسو خو زبردست یو کوېسچن لیکلی شي سټڈی کوي کنسپچوال کوي رټه یا ګوټه په ملګوا چې بس صرف یاد کا پیپر پورې لیمټ او ساتي لې پیپر نه پس بیا غته تاسو کی ته نو واپس ير شي نو دا ټاپیکونه چې کوم دی دا کله د چپټر په شکل کې کله د یو غټ ټاپیک په شکل کې مختلف کلاسونو کې بیا مخ کې بیا را روان دي نو چې دې ځنه د صحیح طریقې سره یاد ک نو ان شاء الله چې فیوچر کې تاسو سم مسله نه وي او تاسو سره یو ائیډیا د هر ټاپیک په باره کې وي نو ان شاء الله نیکسټ لیکچر نمبر 4 کې به موږ کوو لینکیج اپ بایولوژي ود ادر فیلډز نو ان شاء الله خپل ځان خیال ساتئ او ډیر مننه تھینک یو سو